وایي زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و. زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و. او همغه ژوند دی، هغه ورځې، هغه شپې ملګرو، هره لحظه شوله بې خونده بې مزې ملګرو. همغه ژوند دی خو په هېڅ کې برکت نشته دی. اوس هغه زور، هغه مزه، هغه طاقت نشته دی. څه عجیبه شانتې قسمت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کو برکت و چې مې پلار ژوندی و. او همغه ژوند دی خو په زړه کې خوشحالۍ نشته دی. په خوله یې وایو خو هغه ورورولۍ نشته دی. اوس اتفاق او هغه مینه محبت نشته دی. هر څه دروغ دی، اوس رښتیا او حقیقت نشته دی. څومره ښایسته ښکلی ساعت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و. او زما بابا به ټوله شپه ماته قصې کولې، خوږې خبرې راسره به یې د مزې کولې. خو ډېر د لږ عمر خاوند د ژوند وفا ونه کړه، مرګي زما د ماشومتوبه دې پروا ونه کړه. زما تر هغه حکومت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و. او زما دپاره به یې هر قسمه څیزونه راوړل. ما له سکول له به یې کاپیانې کتابونه راوړل. د خپلې کلاس په هلکانو کې سردار و مزه، په دعاګانو باندې رنګ د مور او پلار و مزه، لوی یخانې او لوی عزت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و. او قرار صاحب تعلیم مې خوښ و، تعلیم مې خوښ و، خو بس دغه ناچاري وه. زما وروڼه او خویندې مې واړو، مجبوري وه زما. ما د سهاره تر ماښامه به دیاړي کوله. ما به اکثر پردو پټو کې مزدوري کوله. تعلیم مې خوښ و، خو بس دغه ناچاري وه. زما وروڼه او خویندې مې واړو، مجبوري وه زما. ما د سهار نه تر ماښامه به دیاړي کوله. ما به اکثر پردو پټو کې مزدوري کوله. یاده دا یو حقیقت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و. زمونږ کور لکه جنت و چې مې پلار ژوندی و، په هر یو څیز کې برکت و چې مې پلار ژوندی و.